من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. آمنت بالله صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وبارك وسلم. اصل کې ما خود عبد الله وبا ناتواني خپل کول خو زما ضرور خورشید احمد صاحب د یو کلام فرمایش کوي په دمانه خلګي ستاسو په خدمت کې وړاندې کوم توجه غواړم. کاش زه د نبی علیه السلام د خپو پیزار وی. کاش زه د نبی علیه السلام د خپو پیزار وی. یاد پیزار خورا د نبی خیر الابرار وی. کاش زه د نبی علیه السلام د خپو پیزار وی. کاش زه د نبی علیه السلام د خپو پیزار وی. یاد پیزار خورا د نبی خیر الابرار وی. نو خورا مبارکام د نبی د خپو خستوی. چرته مدینه یا په مکه کې چې پرتوی. خورا مبارکام د نبی د خپو خستوی. چرته مدینه یا په مکه کې چې پرتوی. نو لوړ مقام راکړي را لدا پروردگار وی. لوړ مقام راکړي را لدا پروردگار وی. یاد پیزار خورا د نبی خیر الابرار وی. نو خیر کوي ملنګ یا لیونی وی پروان وا. بس چشن گنبد سره نزدې وی پروان وا. خیر کوي ملنګ یا لیونی وی پروان وا. بس چشن گنبد سره نزدې وی پروان وا. نو خوا کې د شنو جنگلو ولاړ زه خوارو زار وی. خوا کې د شنو جنگلو ولاړ زه خوارو زار وی. یاد پیزار خورا د نبی خیر الابرار وی. نو چرته د مسجدی نبوی دی زیاد ربوی. پرود بحل تکی پا احترام و پا دبوی. چرتا د مسجدی نبوی دی زیاد ربوی. پرود بحل تکی پا احترام و پا دبوی. نو یاوی را غر کی زیو گٹا د دی غار وی. یا ویرا غر کی زیو گٹا د دی غار وی. یاد پیزار خورا د نبی خیر الابرار وی. کاش زه د نبی علیه السلام د خپو پیزار وی. یاد پیزار خورا د نبی خیر الابرار وی. نو یاز د صدیق
عمر عثمان علی حیدر وی د مبارک گو زد دی صادر یا زد صدیق عمر عثمان علی حیدر وی د مبارک گو زد دی صادر نو یاد غلامانو یہ غلام زدا یو یار وی یاد غلامانو یہ غلام زدا یو یار وی یاد پیزار خورا د نبی خیر الابرار وی نو نوی پیدا شوی پبالا گڑے مردان کی بس اقبال جدن سید حغا گلستان کی نوی پیدا شوی پبالا گڑے مردان کی بس اقبال زاہد سید حغا گلستان کی نو حلتا اسیدم زما مسکن مدینہ خاروی حلتا اسیدی زما مسکن مدینہ خاروی یاد پیزار خورا د نبی خیر الابرار وی کاش زو د نبی علیہ السلام د خپو پیزار وی یاد پیزار خورا د نبی خیر الابرار وی